زه کله کله رحمان بابا ته لاشم چرسیانو کې کېنم. اوس تاسو چې ما وګورئ چې د چرسیانو کې ناست یې، نو ته او زه وایم چې چرسیان مونږ نه ښه دي، مونږ نه ښه دي چرسی لا سکه مونږ نه سپیم ښه دي، والله سپی به مونږ نه ښه دي سپی. کم سړی چې غیبت کوي، غیبت د زنا نم سخته ګناه ده، د زنا نه. زمونږ ټوله ورځ په غیبت تیریږي که نه، نو چرسی خو صرف چرس خو زیات نه زیات یو مکروه شی دی، ټیک شو؟ یو مکروه کار یې کړی دی، نو خو درته سور کافر ښکاري. او ته ټوله ورځ زنا کوې، ته د کافر بچی نه یې. ټوله ورځ جبه زمونږ زنا کوي، سترګې زمونږ زنا کوي، غوږونه زمونږ زنا کوي، ټیک شو؟ په غوږ هغه څه اورو چې پناه په خدای ده، په سترګو ټوله ورځ هغه څه ګورو چې پناه په خدای ده، په ژبه ټوله ورځ هغه څه وایو چې پناه په خدای ده. نو وایي چرسیان مونږ نه ښه نه دي؟ کله کله ورځي یو بوغر اکا دی، یو مکرو کار یې کړی دی، د دنیا ګناهونو نه بچ دی. زه جمعې نه راوځم هم غیبت کوم، په جومات کې ناست یم غیبت کوم، په سرک روان یم پردی ښځې ناپ کوم را ناپ کوم، غوږونه مې 24 ګنټې دمتوب او کنجرتوب اوري. نو وایي هغه مونږ نه ښه نه دي؟ ته به هله ښه سړی کېږي چې ته بل ته خراب نه وې. ته ووایه چې زه لعنت، نو دا به وایي چې اول په ما خدای ما تا دپاره څه کړي دي. لعنت ته کې چې واري وایي اول په ما څه کړي تا دپاره، د دغه منځونو د کارغانو غوندې ټیک پاس ټکیږي، د دې ټیپر به په خدای خرڅوي. دا حجونو له چې سیل له لاړ شي، د دې ټیپر به خدای باندې خرڅوي. دا روجیم چې مونی وي، د دې ټیپر به په خدای باندې خرڅوي. تاسو خدای له کړي څه دي؟ خدای له کول دا دي چې د خدای بندگان د جهنم نه بچ کړي. ما په دې خبره پوهېږئ؟ د خدای بندگان دې خو وګورئ، د سیند په غاړه ولاړې په مونځ، او یو سړی سیند ته پریوځي. اوس دې وخت کې دا مونځ ښه کار دی او که دا سړی د سیند نه بچ کول ښه کار دی؟ دا تاسو ووایئ، ټیک شو؟ ګورئ چې نن ترو اوټ ټول پاکستانی قوم جهنم ته پریوځي لګیا دی. نو زمونږ دا مونځونه او روجې او حجونه او زکاتونه دا ښه کار دی، او که دا ټول پاکستان د جهنم نه بچ کول ښه کار دی؟ دې ته سوچ وکړئ. یو لک سلیری زره پیغمبران دې د پاره خدای رالېږلي وو چې دا قوم ګوره د جهنم نه بچ کړي، دې د پاره راغلي. رسول الله صلی الله علیه وسلم تر اخرې سلګۍ پورې په ابو طالب پورې نه انختی چې د جهنم نه بچ، انختی و که نه؟ په ابو جهل پورې نه انختی چې د جهنم نه بچ. زما عزیزانو، عرض مې دا و، منځونه وغیره په خپل ځای دي، لیکن دا زما خبره نه ده، دا د قرآن خبره ده. کنتم خیر امه اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. تاسو بهترین امت ولی یی د پیغمبر ولی؟ ځکه چې تاسو به خلق جنت ته استوئ او د جهنم نه به بچ کوئ. تاسو کار بدای دا د قرآن خبره ده چې تاسو به تامرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، د جهنم نه به بچ کوئ او جنت لار به ورته خایي. دا ستاسو ډیوټي وی. دې وجنا عزیزانو، لغون دی خدای سرونه در پوری کړی دی،
عقل در کړی دی، دماغ یې در کړی دی، لږ ځان نه چې کینی سوچ وکړي چې دا مونږ څه کوو، دا مونږ څه په کندو روان یو، کوم طرف ته ځو. تاسو ووایئ چې زما د ژوند په تاریخ کې په 100 روپۍ کیلو هم چېرته شنه مرچکی وي، په 100 روپۍ کیلو شنه مر، یعنی خدای داسې قهر در باندې چې شین مرچکی هم درته نه نصیب کړو. په دې روژه کې چا نه دي خوړلی شین مرچکی، به مونږ د بدې ورځې ورپورې روټۍ خوره، شین مرچکی په 100 روپۍ کیلو، دا شنه غټ مرچکی دی هلکه په سو وي په 80 روپۍ، دا پنیر به کله چاوسه کړو ما د روژه کې تپوس کوم هلکه څه نرخ دی، ویل په 80 روپۍ کیلو. بېنډۍ مړه خو خدای در سره چې څه کړي خي سب کار شه، انشاءالله مخې روژې لبه خدای درته نه پښمنۍ نصیب کوي او نه ماښام ته پوه شي په خبره مخې به داسې نور لګیا اوسئ. وہ نلامی تمہندی نہ کرتے لوٹنا، نی ڈرنے تو آجے وجا بے نماز، وہ چنے ارے گے دبلے گگاوا گڑے گا پدے سر کنو بان گورو چی چال بخکی دبی ہوئی زبان سرا خدای تا ظالم وائے. کم قوم چی خدای تا ظالم وائے اگا قوم لبا خدای خورا زور کئی، خدای وعدہ کری دا چی زا رزاق ذو القوة المتين وعده کړی او تو وایې چې زما رزاق او قوة المتين چې دی هغه بنده دی، نو کوم کار چې د خدای دی او د هغې نسبت ته بنده ته وکړې نو تا خدای سره ظلم وکړو که نه، خدای ته دې ظالم ووي که نه؟ دی خو وګورئ شیطان په دې ټکی نو تبا شوی چې قال انا خیر منه، شیطان خدای ته ظالم ویلی دی، واقع ته سوچ وکړي. ما منعک الا تسجد اذ امرتک، چې ما تا ته وویل چې دی ادم ته سجده وکړه ته ولې دی ونه کړه؟ قال انا خیر منه خلقتنی من نار وخلقته من طین، زد دنه بهترم، زد اور نه پیدا ایم، دا د خټې نه پیدا دی، نو ته چې پاک شې پلیت شي تا په سجده غورځې نو خدایه ته ظالم یې. ما په خبره پوهېږي ته نه پوهېږي، زه پاک یم او دا خټه ده، ما ته څنګه وایې چې ته دې ته سجده وکړه نو ته ظالم یې. نو الله ته نسبت د ظلم وکړو چې خدای ته ظالم وي. قال فخرج منها فإنك رجيم إن عليك لعنتي لا يوم الدين، تر عمره تباش. تاسو خیال راغی کوم شی چې د خدای دی هغه ته د بنده نه غواړي، ته خدای سره ظلم کوي. روټۍ د خدای ده، رزق ذمواري د خدای ده، اگر رزق او روټۍ ته د بنده نه غواړي نو ته خدای سره ظلم کی. عزت او ذلت دا د خدای په لاس کې دی، ته د بنده نه غواړي. تاسو ولیدل ته خدای لږ غوندې عقل درکو درته او سوچ موکو. یو خو زما په دې خبرو لږ غوندې ځان لم بیا سوچ کوي. تاسو ولیده چې لوی لوی خلق چې وقتی طور لغوندې عزت ته رخه کړې دی، لغوندې عزت عمر له تباش، عمر لوی لوی خلق په پاکستان کې سوچ وکړي چې وقتی طور لغون دی عزت ته رخه کړی دی، عمر له تباش. او که وقتی طور دی لغون دی ځان بچو ساتلو، عمر له به کامیابی. د قبر خاورې به دیم خلک په سترګو کې اچي. نن ستا د پاکستان د ملک پالیسی دا ده عزیزانو، د انګریزانو دا پالیسی وه
چې پاکستان او هندوستان کې خلق چې ده د مولا په आवाज ډیر کینی او پاسي او د پیرانو په आवाज ډیر کینی او پاسي نو د انګریز پالیسی داوا چې دا دوه ډلې خسی کړي ورشي د لندن په محافظخانه کې وګوري فلحال داغا دو دری سو کالو دا انگریز دا حکومت ریکارڈ پروت تے چی کمو پیرانو لبا دا لنگر پا شکل کے شکرانی اتلے لنگر پا شکل مولیانو لبا دا نظرانی پا شکل کے شکرانا رات لے چی دے گوگوشتو آوازو نکی عزیزان دا جرمنی پا جنگ کی دے پی خبر کیو مولاو او دلتا انگریز ڈپٹی کمیشنرو اغا مولا دا دلی دو خبر در تکوم دا اوری دو نوے زما دا طالب گرے زمانہ وا اغا مولا مولیان راجہ مکا پکی دا چون چون علماؤ بانے دا اکڑا چی ما اپلار پسی ختم کرے راشی ختم وکړه علما ناستی ختم یو کو دعا وکړه لاسونه چې اوچت کړل ته پټ ورته کیمرامین ودرولیو فوټو یې داغي وېست هغه فوټو یې اورو ډیپټی کمشنر ته چې دا دومره علما ما راوستي او تاسو د پاره مې په دعا وکړه چې خدای په جرمنی په جنگ کې فتح درکړي انګریز والا شکرانه ورکړه اغا علماء خبر باغی کیو نامن عالم خود دیر بزرگ سڑے ہو اغا ہوئی چی خواد آمونگ دید پارا وقتی ہو ویچی آو زویل خدای دی لیوانے کا پا ممبر رسول ناستیم چی اغا مولا ما پا دیستر گولی دو لیوانے او غلو متیاز بے پا پرتوک کتے بے دا او کل بے متیازو تا لاسونی و اغا بے اس کر ما او کد خار در کے سوکی پشپیتو او یاو کالو راشی چیرتا بیا ناما مخے لیوانیشو عزیزانو دا انگریز پالیسی وا چی کم سڑے بلغن دی گوگشتو اویلو والا او نو اغا دا پارا بے پیسی خو ظالم شے دے تا سوکت دا زیاولک سے پو وقت کی ویچی شریعت بینچ جوڑو ما شریعت بینچو نا جوڑو ما تو کی دے غٹو غٹو ورمنڈ چی ورمنڈ اکڑا نو شریعت بینچ وہ فیصلہ نوا مائی چالی که دا دا بینج دا ججان چی دا شریعت بینج دی دی چکی وی بس ناس چی ٹولا رض مچان شری شریعت بینج لخو فیصلی نتلی فیصلی خود دلتا دا انگریز قانون دے دا لارڈ میکالے آخو با دا مجسٹریٹ نوالا تر سپریم کورٹا پوری دی قانون تتلی نو شریعت بینج تا فیصلی چاور وڑی نو آیاو جج دا شاید شریعت بینچیو پا دی یونیورسٹی کے اسے دو دی پلوسائی کی او مدرسہ آزا جلسے تطلے منو جج سے بھی مراغوختے ہو اگر چیزا ما نونگوارے دو چی دیر آجین او تختے دو حلک اپلانے سے شو ویلا خلاڑوی چی دیر آجی با دیر کافی دے ہو اگر پویو چی دیر با اسوئی چی سمرا فیصلی دے اسا پورے اکڑے نو سیبا منگا پا دیم راضی شیو چا لکا شریعت بینچ جج سمت لب شو غل نہ ملاس غس نکو زناکار میں سنگسار نکو شرابی میں پا درو نوالو شریعت بینچ سنگو نو عزیزانو داست زمونگ ملک دے دا زمونگ وطن دے اریو سڑے پا دے کے دے اریو سڑے چھ سر آتا ملوش نہ دا ملک غمشتا نہ دا قوم غمشتا نہ دا وطن غمشتا ایس
ار سړی په دې کې دی چې زما کور دی آباد شي او د ټول ملک کور دی وران شي. ستاسو اسرا بنی آدم دی. په بنی آدمو کې مسره څوک ده؟ بیا خانان، نوابان، سرمایه دار، دا لوی لوی غټ غټ چې دي دا ستاسو اسری دي او دا ستاسو خدایان دي. ته پوه شو؟ ځکه چې سړی خو غوښتل د خدای نه کوي که نه، او ته د بنده نه غوښتنې کوې، نو دا ستاسو خدایان دي. داسې به وشي چې زه د بنده نه غوښتل پرېږدم او خدای پاکې ماته راکړي هغه سټیج ته چې ته ورسېوې ځان. په خدای قسم یو ښځه ده، ښځه ده، ښځه کونډه ده، پیسې ورسره نشته، بچی دي، ټول ورځ راوځي وګرځي، انا څوک ورنکي سوال نه کوي چانه، چې د خدای په موجودګۍ کې به زه چاته ویم څنګه چې راکه دا راکه خو د هغه نه په کار ده، بنده نه به زه څنګه ته ویم چې راکه. درې څلور ورځې تېرې شوې، بچو ورته ویل چې مورې که نن دې سره نه وړه نو بالکل به هلاک شو. ویل ښه ده، ماښامه پورې وګرځېده، جرأت یې ونه کړو چې چا نه څه وغواړي. ماښام واپس روانه وه، پخوا به دې ښځو په دې سر باندې سر پیچک تړلو، یو ټوټه به وه چې د لوپټې لاندې به په هغې دا ویښته پټ کړي وو، هغه توره ټوټه به یې تړلې وه چې ویښته مې د لوپټې لاندې هم ښکاره نه شي، لوپټې لاندې مې هم ویښته ښکاره نه شي. اوس د دې ویښته ګورې، سړي خو لا څک، ښځې لا څکې، دا لکان ځوانان وګوره، دوی ویښتو له هغه سور رنګ ورکړی. ته څه وایې؟ سر مه خوځوه، وخت دې تېر دی. ځوان وی بیا به مې درته ویلي وی، دا زاړه ټول وجنه. سور څه وایې؟ شیمپو دی دا ویښته چې سره کوي، وسمه نه ده، ښه پوهېږئ د یارې نه وایي. هلکانو زه ویښتو له هغه سور دغه ورکړی چې زما چمکدار ویښته ښکاري. دا یو ته مې هغه ورځ ویم چې دا ویښته دې ډېر ښه جوړ کړي، وی چې یو جي دا داسې خوند کوي. مل دا خو د ښځو یي داسې. ویل بس ما میړه دې څوک دی؟ عزیزانو عرض مې داو چې سرپیچک به د لوپټې لاندې پې ویښته تړلي وو چې زما دا لوپټه کې هم ویښته ښکاره نه شي. اوس د ښځو د ویښتو حال ګور، تماشا یې کوه. الله دې امان راکړي. خیال یې وکړو چې که همداسې کور ته تلنه وزما د لوڼو به مې زړه وچوي، نو هغه سرپیچک یې را پرانیستو، لږې شګې یو سیر قدرې پکې وتړلې او په سر یې پنډوکې کې چې ور ښکاره شم، چې بچی مې دا خیال وکړي چې سیر راوړ. چې ور ښکاره شوه نو بچو ورته ویل مورې څه دې راوړه؟ ویل او بچی آرام یې وړه چې یک دم یړه ونه چوي. چا پنډوکې کوسکو پرانیستو ټول پنډوکې سره زرو. تاسو خیال را زما په خدای قسم چې خدای داسې م که نه شي کوی داسې خالص اعتماد په خدای وکړي، کمپلیټ شګې به درته سره زر کوي لکه د خاورو ذرات نه غشي جوړ کړي وو او د دشمن په سینه یې نه ایستي وو، هغه ذات شګې سره زر کولی شي. بادشاه په لاره روان دی، یو حافظ دی خیر غواړي. حافظ صاحب څه کوي؟ وی جی خیر غواړم. سبق دی ویلی دی؟ وی جی قرآن مې یاد دی. قرآن دې یاد دی او بیا ته خیر غواړي؟ ویلی ویل ویلی سي بادشاه دی ویني بوزه یو په ولاد کې واچو
بویتلو اوالات کی حافظ وا چولو دش پہ بادشاہ اور پسے وارا او یو دم رکان ہے یو روزان سر دم رکان ورتے حافظ سے بھی بند لاس ہوا تھا چشے دے ویل جی کانے دے ویل تر سہارا پوری کدا کانے دے سر زر کڑے نو نو پخدے پا ذات میں دے قسمی چی سر بدنا قلم کو سر بدی پری کو حافظ پا وینو پا جڑا شو چی وہ خدا ہے اس کانے بز سنگا سر زر کو اڑا کی سوچ ورغلے دے چی اڑا تا سر بل چا ہر بدا سوا دے دے یو قرآن نا راش دا پی شورو بس ماسختن منز کڑے دے والحمد ویلے دا و شورو شوے دے چی سار بانگونا کی دے من الجنتی والناس تا ورسی او پاکانی چف اسا خودون دی آگا تا خو پتا نیشتا بادشاہ والا چی منزی کڑے را غلے دے چا فی سب سنگا چل دے اوکو وی بس جی آگا کلام چی کم می سینہ کے پروت تے ہمیں ٹول خلاص کو پی چف کڑے می دے وی گورا ویلا فی سب دا سرز درشنی دی آکان سرز درشنی گر تو سنگے خار اے مرمر شوی چون بساہیب دل رسی گو ہر شوی ساسو خیال دار کانے سرز درشنی او خلا والا پکار دو حافظ دغه وخت کې اعتماد د ټولی دنیا نه کټ شو یوازې اعتماد په قران شو شو کنه چې اعتماد د ټولی دنیا نه کټ شو چې بل څوک نشي بچ کولای بغیر د قران نه په دې وخت کې نو هغه قران کانه ولا سر زر کو کنه نو عزیزت د ټولی دنیا نه اعتماد کټ کا او په خدای اعتماد وکا تو وګوره چې دار شه تاسو منډي وای کنه دار شه بتا پسې منډي تاسو خیال دا نو دا دے وجہ نا من دا اغا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پیروکار دا اغا خاک پائی چہ دا چا دا لاس خاوری بغشی کے دے نن زمان وی ورکش زمان نصیب خوارا زد پجو تو غرز عمر اوڑے تاکو نن زمون قسمت دا سی دے چا غا خپل حب او خپل رابطہ او تعلق زمون درنا بالکل ویستے دے او دا بندہ اثر کری دے دا تا سنیو تا پوس کو نن مون خلق چی دے دولت مندو تا نیلی چیلی کی گو بینا دا دولت لگ لرے کا او اسے دا بازگول کو تک غندے او درواتا پیمان و ادویل دا خبرو چل وردی علیکہ تاسو دا کم کم ملاکی ہے لگ ٹھولو آئے ہاں ہاں پا خبر دیم نا پوئے گم تو کم زی تا دا تاکا دی برک دا کز برکو با پی جانے کی خبرو پوئی دا نور سرمایہ دار تاسو گوری خدای تا گوری صدق خدای پا عظیم کہا رکھتے اغا شے چی پیغمبر ورت جیفا ویلی دی جیفا مردارا نن دا اغا مردار مالکان چی دی امونگ پا خدای نیولی دی قسم پا خدای دے تیر اردو کیو خان راغلے نو خبری کولی نو جب این خطا نو ما تو وی چیر مولانا سیب ستادا کسٹی دا کلا اور ما پکی دیر گڑی وڑی وی تا دسی مال گڑی وڑی نوی ما دا خدای پا دے کائنات تعجب کو متعجب چی تا تمیو کتنو یقین میرا گئے چی دا دولت رشتیا مردارا دا چستا دی شنڈولم خدای ور کرے خبر چی که لکا دا خر دی شنڈی لان دی راز ورن چی دلم خدای ور نازیدانو دولت او علم دا دو دولتو نبی یو ظاہری دولت تے یو علم علمم بعضی وقت کی خدای ہوئی کا مسئل الحمار یحملو اسفار دا دیعمل مولا مثال دا سیوی لکا دا کتابون خزانہ پخرا بار کے
ٹھیک او دولت هم داسې شی دی چې لکه خزانه په خره بار کې. نو نن دولت او دین ټول د نااهلو په لاس کې راغلی. خدای مل شه. هغه اپیس چې ما نه اوس د ټلویزیون پوښتنه کړې وه چې په لارۍ کې مړه شو شهیدان به یو که مردار به مړه یو. نن یو هم شهید نه مري، ټول مردار مري. وی سی آرونو ٹی وی گانے خو پریدا دا چابڑی مارو پا کور کم ڈیشنٹینے ہو لگے دیر ڈیشنٹینے قیمت سلور زرا کو ورطا